بهر میشتو روغتیایي متخصصینو ته د روغتیا وزارت بلنې وروسته تازه شپږ تنه افغان ډاکټران هېواد ته راستانه شوي چې په کور دننه هغو ته به په بېلابېلو برخو کې روزنه ورکړي. د عامې روغتیا وزارت تېره میاشت وویل چې بهر کې د میشتو افغان متخصصینو او ډاکټرانو پر مټ به د هېواد روغتیایي سکتور تخصصي کوي او د بهرنیو له انحصاره یې وباسي. د یاد وزارت ویاند وایي تمه ده چې بهر کې میشت نور متخصصین هم هېواد ته راستانه شي او دوی سره د دې سکتور په غني کولو کې همکاري وکړي. بدبختانه چې په تیرو شلو کالو کې په ځینې خاصو برخو باندې کار نه ده شوی، ځینې څانګې قصدي یا هم غیر قصدي پرېښودل شوي چې په هغه باندې هېڅ توجه ورته نه ده شوي او خدمات ورته نه دي وړاندې شوي. موږ د اوس د جمهوریت د روغتون د ریفورم طرحه چې تصویب کړه په کابینه کې، په دغه کې موږ 28 نوې څانګې فعالو چې په دې کې به ټولې هر هغه څانګې وي چې د هېواد خلکو ورته اړتیا ده. زموږ هدف دا ده چې دا به یو ماډل روغتون شو، د دې څخه وروسته به انشاءالله همدغه طرحه په نورو د کابل په روغتونونو په ولایت روغتونو باندې به هم انشاءالله تطبیق کیږي. نوموړي د افغانستان روغتیايي سیستم کې نیمګړتیاوې تایید کړې خو زیاته یې کړه چې دا ستونزې ورته له تېر کلونو او تېر حکومت څخه پاتې دي. د معلوماتو له مخې یاد شپږ متخصصین په هېواد کې دننه د وکال لپاره په نسایي ولادي، جراحي او سرطاني ناروغیو درملنې برخو کې افغان ډاکټرانو ته روزنه ورکوي. هم داوس هم له موږ سره شپږ تر افغان متخصصین چې د بېلابېلو هېوادونو څخه افغانستان ته راغلي دي، له موږ سره بوخت دي چې افغان ډاکټران دلته روزي لپراسکوپیک سرجري یا د هم د لپراسکوپي جراحي په برخه کې. هم داوس موږ 13 تنه افغان ډاکټران د ټریننګ لاندې دي چې د یو کال برنامې څخه وروسته به د کابل په بېلابېلو روغتونونو کې انشاءالله خدمات وړاندې کوي. همداسې په سرطاني برخه کې، په نسایي ولادي برخه کې، په بېلابېلو برخو کې افغان ډاکټران هېواد ته راغلي، دلته یې ټریننګونه پیل کړي دي. ډاکټران د عامې روغتیا وزارت دغه اقدام ګټور بولي او له یاد وزارت څخه غواړي چې په کور دننه افغان ډاکټرانو ته په کافي اندازه مسلکي روزنه ورکړي تر څو عام وګړي د درملنې لپاره بهر تګ ته اړ نه شي. او له دې نه چې موږ پول موږ سرمایه لر سي بهر هېوادونو لپاره د تداوي لپاره، هغې نه ښه دی چې موږ اوس شته ډاکټر صاحبان چې په افغانستان کې دي، دوی باندې کار وسي، دوی لپاره نور د تحصیل زمینه برابر سي تر څو چې موږ د صحي نظام سطح هم لوړ سي او هم موږ مریضان د دلته دننه افغانستان کې تداوي شي. وقت د اسلامي امارت له رسیدو سره سم اندېښنې وې چې د هېواد روغتیایي سکتور سخت اغېزمن شوی او که نړیوالې ملاتړ ونه کړي ښایي د میلیونونو افغانانو ژوند د مرګ له خطر سره مخ شي. روغتیا برخه کې د ملګرو ملتونو ادارې هم وایي چې مرستندویه هېوادونه او بنسټونه دي د تیر په څېر خپلو مرستو ته دوام ورکړي تر څو د هېواد روغتیایي سکتور روان وساتل شي.